الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين النبي عليه الصلاة والسلام ده سيرة مكي دور احوال ختم شیو او بیا د نبی علیہ الصلات والسلام د هجرت واقعہ او د نبی علیہ الصلات والسلام مدینه تا تقریبا رسیدل د نبی علیہ الصلات والسلام د هجرت کم سفر چ شروع شو نو د دې روانګه اتلو خبر مدینه والا ته رسیدل او چې نبی علیہ الصلات والسلام را روان دي نو د مدینه خلق مسلمانان ایو د نبی علیہ الصلات والسلام د دیدار د شوق په بنیاد او د استقبال لپاره با روزانه وی سحر د خار نه بهر را وتل کمه چې مدینه لار وا التبرا جمع کېدل او تقریبا ما سپخینه پورې به انتظار کوم چې نبی علیہ السلام با رورسی زکه د دې دور پشان درا به تو وغیرہ سے تنظیم خونو او داسې یقیني پتم نه لګې چې کپم کم تاریخ وراره شي خو نبی علیہ الصلات والسلام او ابوبکر صدیق رضی الله عنه را روان شي او دیتا پس ذریعے سره اطلاع ملو شوی دا سم مهاجر صحابه دي چې تلی دي مخکې د نبی علیہ السلام نه او څه انصار دي د مدینه نماز پخینه پورې دقه ټیمه پورې بدی په انتظارو چې نبی علیہ السلام برا نغې نو دی به واپس خپلو کورونو ته لاړل حسب معمول یو ورځ دوی په دې نیت راوتی خو چې کله هغه وخت پوره شوی دی ځکه داسې ماسپخین دولس یوه بجه ټیم دا عربو کې ډېره سخته ګرمي ځکه دا عرب په خط استوا دي نو په دې باندې نور دغه ټیم کې ګرمیږي پون باندې روستو ټیم کې ګرم شي دی غرمه کې ګرم شي ګرمي سخته نو دغه ټیم بوري دی ولاړ دی حسب معمول انتظار کوي او چې نبی علیہ السلام تر دغه وخت پورې را نغې نو دی واپس شو دی چې کله واپس شو په دې کې یو يهودي هغه یو आवाज نبی علیہ الصلات والسلام لری نه اولید و پیچند نو دغه مسلمانانو ته आवाज یا خدا یهودی هم د نبی علیہ السلام د انتظار د پاره بار راوته ده ځکه ایم قتل چې دا څنګه سره یا چرته د کور په چت باندې ده او یا وی چرته په اوچتا ټیلا باندې په اوچت ځای باندې ډېره کې باندې ولاړ نبی علیہ السلام چې کله لیدلې لري نه چې راجوخ شو س علامات و نشانونه به پیژندلي نو به اختیار چغو والا یا بنی قیلا ها
هذا جدكم الذي تنتظرونه. اے د بنو قیلے، یعنی اے دا قیلت رور بچو، دا انصارو دنیا نوم قیلوا، نو دیتا بے بنو قیلوے، یعنی اے دا قیلے ترور بچو، ستاسو اغا بخت رو رسید چه تاسو انتظار کاؤ. بخت نبی علیہ السلام یاد، بس چه مسلمانانو دا اورید نو بس را منڈ دا نبی علیہ السلام استقبال لپا منڈو منڈو بہر بیارا لل. او وی پدی کلی کی پدی خار کی دا تکبیر آوازون پورتش دا خوشحالین. بہرحال نبی علیہ السلام اول قبا تراغلے دا دی مدینه تا دنکی دو پا وقت که اولانه آبادی دا سڑه باغ زمانه کم چه اول مدینه تا تن اول با پده آباده ورغه بیا مخ که دن مدینه تا او سم چه کم خلق حج عمره لطیری و مدینه منوره تا زی نو او سم دا سی دا اول با پده قبا ور دیره دی که دیش نور امرلاری خود دقی اولار اکثر دقی سی مووینو گورو. دا قبا او دا محله و آبادی و علاقه دیتا اصل کې د عمر بن عوف خاندان ویل کیږي، قبیله د عمر بن عوف. دا د مدینې نه داسې تقریبا یو درې میله فاصله کې ده، یعنی چې مخکې درې میله لاړ شي نو بیا مدینه شهر شروع شي. اوس خو قبا هم د مدینه شهر دی، خدا هغه زمانې مطابق دا با اول آبادی و او دن نو بیا د مدینه شهر رات. لکه مثلا دی پشاور شهر ته سړی د دغې طرف نه د نوشهره طرف نه راځي نو د پیښور شهر اول نه شروع کی، بلکې اول آبادی د دې خار تقریبا دا سور ته وایي کمو اډاو دا چغلپوره وغیره دا راشي پشاور دغې ځای نه شروع شي کن. نو دقه سې دا قبا چې کم خاندان دغلته آباد دی دا عمر بن عوف نو دا دغلته څه خاندانونه آباد وو هغوی ته عمر بن عوف ویلی کېده، بلکې په دې کې ممتاز خاندان چې دی نو عمر بن عوف. خو بهرحال دا د دې مدینې نه بهر اوله آبادی ده. نبی علیہ الصلات والسلام چکلا صحابه کرام استقبال لوروتل نو د نبی علیہ السلام نگیر چاپیر شو، دعا سلام شو. نبی علیہ السلام هم ډیر په آرام او سکون سره راغی، ځکه چې دغه مصیبتونو نه را خلاص شو، سفر هم په خیر وشو، لاره کې گرفتاری هم نه شو. او دغه ورځ یقینا ډیر لویه د خوشحالۍ ورځ وه. دا انصار مشران کشران ماشومان ټول راوتیو، زنانا وی د کور په چتونو ولاړې وې د نبی علیه الصلات والسلام د دیدار دپاره. او د مدینې یقینا یو ډېره لویه تاریخي روس چې پیغمبر راځي دینه به غټه تاریخي روس چرته د خوشحاله دی. وجنه برای ابن عازب رضی الله تعالی عنه وی د مدینې والاو مدینه والاو وی ما مدینه والا په یو شی دومره خوشاله نه دی لیدلی څومره چې د نبی علیه الصلات والسلام په راتلو ما خوشاله دی لیدلی. تسې خوشالي مدینه والا چرته نه و لیدلی کومه چې د نبی علیه الصلات والسلام په راتلو وه. بهرحال نبی علیه الصلات والسلام دقې قبا ته، یعنی بنو عمر ابن عوف تا چرو رسید نو د پیر وز یا اٹھ ربیع الاول دی یا بار ربیع الاول دی او دا نبوت سورلسم کال سورلس کالو شو د نبی علیہ السلام نو دریا لس کالے پا مکہ کی تیر کڑی دی او سورلسم کی روتے او دی سوی صاحب سرا الرحیق المختوم والا لیکلی
چې دا 23 ستمبر 622 عیسوی و 23 ستمبر دا او 622 عیسوی دا. بہرحال نبی علیہ السلام چې قبا تا یعنی بنی عمر ابن عوف تر ورسید نو بیا د یوونو د لاندې ناست لکه محلی علاقې ته چې ورسید نو دا خلکو هغه وخت سادګي وه چې داسې زموږ غوندې بیټکونو حجرو داسې انتظام نو نو بهر خلک ملاوېدل نو د یوونې د لاندې ناست یوونې لاندې ناست دا ای معمول کجوری ونه. نبی علیہ السلام ناستے صحابه کرام راضی ملاویږي وسره مسلمانان حکم خلکو چې مخکې نبی علیہ الصلات والسلام نه دی لیدلې لکه انصار د مدینه خلک هغه بیت قبل خو چند تعداد کې کسان ټول مدینه خو نه وتلې او بیا هغه موده کې بیا د هجرت دوران کې مهاجر صحابه رال دې دوران کې نور ډېر خلک مسلمانان شول نو چې چا نه دی لیدلې نه چې راځي نه هغې ګمان په ابوبکر صدیق کو جوړېدا پیغمبر ونې د لاندې دواړه ناست سره دی چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه 2 کاله کشر و خو لیکن دا وه چې هغه په وجود کې او په دې اډوکي کې داسې کمزور و نبی علیه السلام لږ مضبوط ښکارېده په نظر نو د دې خلکو دا خیال و جوړې دا مشر دی نو دا به هغه پیغمبر وي نو د خلکو دا خیال و چې دې سره ملاو شو نو خیال یې دا و جوړې پیغمبر دا دی په دې کې دا غونې سورې چې دی نو داسې لږه وړې نو ابوبکر صدیق پاسید او په نبی علیہ السلام خپل صادر وینو نو هغه نو خلکو په چلګه پیغمبر خدا بل نبی علیہ الصلات والسلام نو مرګری په دې باندې پوي شو. بهرحال نبی علیہ الصلات والسلام ناستو او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ولاړو او خلک راتلل ملاویدل د دغې اولنی ملاقات نه بعد بیا خامخا دوی له به دیرا د آرام ځای ورکولو د یو صحابي کور ته به ته خامخا اگر چیز دوی خود دلتا خپل آبادی کور نشتا نور مهاجرم چراغلی وقت دی صحابه کرام و سرا دا انصار و سرا دیرو زی پزی دا دی بنو عمر ابن عوف سردار دی کلسوم بن حدم رضی اللہ تعالی دا دا دی قبیلی و دا دی خاندان غٹ سردار دا دا دی کور کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیره شو سردارو بس هغه ورله کور کې ځای ورک چې ته به مونږ کرې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د دې کور ته به بیت العذاب وې عذاب هغه چاته وای چې بیوادی بیواده او جدا وا چې کم ځوانان براتل صحابه کرام کنه هجرت به وک نو هغه ځوانان به د په دې رکی جرا کسان نو ځکه د کور ته بیت العزا وې د جراو ځای مطلب سردار دی اجره مجره د پکې پراتی نو نبی علیہ الصلات والسلام هم عمدې صحابي سره ایثار او کم صحابه کرام چې ودونو والو نو هغه بیا نور صحابه کرام او انصارو کرا دیرو او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خبیب بن اصحاب رضی الله تعالی عنہ کرا دیرش او سو کوئی چې د خارجه ابن زید کرا دیره شو دا بل صحابی دی انصاری رضی الله تعالی نبی علیہ السلام دلتا د قبا علاقه کې او بنو عمر ابن عوف کې یو سلور ورځې تیر کړ د پیر پورز راغې ماسبخین لور رسید نو د پیر د باقی ورځ او شپه نو ورپسې بیا منگل بدھ جمعرات پورے درے وزی تیری کڑی اونی مورس پکی دا پیر شوانو کو سلور ویو کو درے وی نبی علیہ السلام دلتا پدی طریقہ باندے وہ دا سور وزی دینا پس بیا مدینہ شہر تا تلے دے خود دلتا نبی علیہ السلام چکلا دے مدینہ دے قبا او بنی عمر ابن عوف کی کلا پاتے دے نو دلتا س کارون نبی علیہ الصلوۃ والسلام کڑی دا ٹول نڑمبے کاری جمعہ جوڑ کڑے اول
د نبی علیہ السلام طریقه ده چې رسین و رسیدو سره جماعت جوړ. دلتم قبا کې اول مسجد او بیا چې مدینه شهر ته نوته نو اول مسجد. ځکه مسلمان بغیر د جماعت نه ژوند نشي تیرولی. اسلامي معاشره کې به مسجد خامخی مسلمان او مسجد اسلامی معاشره او جماعت دا لازم ملزم دی. او بل سره ځکه د مسلمانانو یو دینی مرکز پکار دی، دینه بغیر د دوی دینی ژوند کې دی نش، اجتماعیت بغیر د جماعت نه راتلی نش. تاسو اوس یو ګورئ چې د اسلامی معاشره مسلمانانو د دې معاشره د جماعت لره کې نو آیا بل داسې ځای شته چې دا امت محله علاقې دا خلک راغون شي د یو بل د حال احوال نه خبر شي؟ څومره چې د مینې محبت د اتفاق اتحاد د یو بل د خیر ښېګڼې او تپوس په جماعت کې کیدای شي داسې بل ځای. نو نبی علیه الصلاة والسلام د ټولو نه اول مسجد دلته جوړ کړ، قبا مسجد چې ورته وي، او دا د نبی علیه السلام اولنی جماعت دی د نبوت نه بعد چې جوړ کړ. ځکه مکه کې خو جماعت نه دی جوړ کړی، خو جماعت مخکې نه جوړ حرم. البته د دار ارقم د صحابي کور چې نه مسجد نو ایو درسګاو مدرسه وا، نو مدرسې مخکې جوړې کړې دي خو جماعت لومبه دقه جماعت ته چې جوړ شي اولنی جماعت اسلام. قرآن د دغه مسجد تذکره کوي، لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فيه. هغه جماعت چې د اول ورځې نه دغه بنیاد په اخلاص او تقوا خوسته شوی دی نو دا ډیر لایق ته پیغمبر چې دی کې ته ودرېږي او موږ په کې وکړو. ولی فيه رجال يحبون ان يتطهروا، دې کې داسې نارینه مسلمانان دي چای صفائی سترے ډیره خوخی او الله پاکی کون کی خوخی دغس. بہرحال نو د دې مسجد بارکه د قران دا آیات سورته توبه 108 آیات کې راغلی، دې تذکرہ تشویل دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد جوړول او تعمیر اولنې کار دی په قبا محله کې او د بنی عمر ابن عوف کې. دا کم از مکه چې وا نو دا زمکا دا امدق سردار صحابی دا بنو عمر ابن عوف سردار چه ده سیدنا کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ، دا دا غم ملکیت او دا دا سی کولاو زیو دی چه با کجوری روشو کولی، کجوری خو مدینه کی باغات، نو پا دق میدان که بے اوچولی دا کجوری چوشو کئی نو دا سروازی نور بغیرت کی دا لگا زنو نیسی دا سی کلکشی لگا، نو دا دغه سې زه. بهرحال دا د مسجد د پاره هغه ورک دی صحابي او نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام ته وی قبا خلکو ته وی چې غټه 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 راوړه راغونډې کې، نو غټه راغونډې شوې او دا غینا بعد دی قبله طرف ته وی داسې یو کر خراخ کا او یو غټه کې خوا او دغه غټه خوستونه بعد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ورشه او غټه تر وړه وسره جوخته کې د زما دی غټه سره. بیا عمر رضی الله عنہ ته ته د ابو بکر دی غټه سره او غټه خوا کې کې، بیا عثمان رضی الله عنہ ته ته د دې عمر دی غټه سره او غټه کې، او بیا عام مسلمانان لګیا شو غټه خوسته او جماعت جوړې د مسجد او سو د غټو نه جوړ جماعت. یا هغه وخت سره بس صرف غټه راتاو کدا سې سنا سو داسې د جماعت غزه متعین شي. دغه طریقې سره د مسجد تعمیر شروع شو. وګوره سیرت نگار وای چې دې کې اشاره ده د خلفای راشدینو د خلافت ترتیب ته، پیغمبر د غټې نه بعد اول غټه ابو بکر، بیا عمر، بیا عثمان رضی الله تعالی عنهم اجمعین، خیر علی ځکه نه دی چې علی لا نور رسیدل رضی الله تعالی عنه. بہرحال مسجد جوڑے دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم لگیا دے ہو صحابہ کرام ہم لگیا دی پدی کی او صحابی دے عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی دا شاعر ہم نہیں بلکہ دا نبی علیہ السلام دا مجلس او دا دربار شاعر دے، اکثر بے اشعار وے نبی علیہ السلام بولا پا مسجد کے ممبر کے خوشا بکین اشعار وائے
اسونه لوی شان دی چې بر منبر باندې د ناس یې اشار وی اولان دی او حسن رضی الله عنهم به برحال. نو عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه شاعر دی مزید جوړیږي خلک ګټه روړي او ویګري. نو داسی انسان کله ستړي شي کنه کار نو کین ډډمډ وی ځان سره سره خلک ټپی مپی وی. نو دې دوران کې عبداللہ ابن رواحہ د دې تکاوت لري کولو د پاره به اشعار وي. هغه اشعارو کې دا اشعارو چې افلح من یعالج المساجد ويقرا القران قائما وقاعدا ولا يبيت الليل عنه راقدا. وي هغه خلق کامیاب دی چې جمعتونه جوړي او د الله کتاب په ولاړو پناستوي لولي قران او شپوی پوی خطی رئی او دکی گینا دادا صحابه کرام صفتو کن پا دی طریقہ دا مسجد جوړ شو چې ما مخ کی آیات ہوئی چه داغی مسجد تذکرہ منقبت مقام قرآن بیان کرے حدیثو کم دا دی مسجد بارک رازی حدیث دے صحیحینو کی بخاری مسلم کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی کلا د قبا کې دا سوروز تیرول نه بعد بیا مدینه ته لاړ نو بیا به د قبا مسجد ته افته کې ورځ راته افتوار به د مسجد ته راته ځکه دا ویلنی خلق دی کنه کله به وی پیاده راته او کله به پسورلی سور راته او دلته به بیا یو دوه رکعته مونځ کو. دا حدیث مشکات والا امرا نقل کړی. یو بل حدیث دی ابن ماجه د سہیل ابن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی سوک کور کے ادس کی او بیا مسجد قبا تلاڑ شی او التا منزو کی دورا کھاتو کی نو دتا دیو عمر عمر ثواب ملائی ندی مسجد بیا مقام ام دومر دے. بہرحال دد نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبا تا دراتلو اولنے کار مسجد جوڑولو. دغس بیا نورم مختلف واقعات سیرت نگارو لکھلی دی لگا پدی کی دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے تا قبا ترا رسی دلم دی. علی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام پریخیو حجرت پشپا امانتون وغیرہ اوالک بیا برازی نو دری روزی رستو دا نبی علیہ السلام نا دے بیا را روان شوی د حجرت شروع کړی. خود د حجرت مجیب واقع ده دے یوازې دے پیادن را روان دے غریب سورلی مسره نشته سونه لی قربانی ده سابق سمرا پیادل جی دا سیو کنے لگا دا پی خور نا چی سڑے لاہور تا پیادل جی تقریبا زکا چی تقریبا دا 500 کلومیٹر لار دا کما زیاد تا دیر لیا لار. نو علی رضی اللہ عنہ را روان شوی دے یواز دے پیادل روان دے یقینا ډیر تکلیفونه تیر کړي پپټم را روان دے پپټ راوته دے او د ډیر لوی مزل پیادل د وجې نه خپي هم زخمی شي چې دونه مزل سړی کوي. نو یقینا نو چې کلا وی قبا تر ورسید او نبی علیہ السلام ولی نو غاړه والا ورکړه نبی علیہ السلام او دد پری تکلیف باندھے او جڑ نبی علیہ السلام چڑے لوی تکلیف ملوش او بیوی تکانے پخ پلا سو تکلے او دا علی رضی اللہ عنہ پدے خوی راخ کی نو دا علی رضی اللہ عنہ پے جکے جوڑے ش دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پدے لاڑو کہ اللہ دا شفا خوا. او بلکہ احادیث نہ معلومی کی چی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرا چی دا کم مسلمان دا بدن کم عیسا لگے دلے جہنم تب نہ داخلی خدا پیغمبر مقام و شان دا حدیث نہ معلومی. نو دا علی رضی اللہ عنہ ہم نبی علیہ السلام پس بیا را رسیدلو شو او اغا ہم بیا نبی علیہ السلام سرا دا سیدنا کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پدے کور کے پاتے کے دا یو سور وزے بے بس دا غرنگ پدے واقعاتو کے خلق براتلل مسلمانان هم خو غیر مسلم لکه یهود و غیر بوم راتل او دا پیغمبر به کته چې دا سنگ پیغمبر دے دے مسلمانان. نو پدی کی یو واقعا د سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ هم دا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ هم
دق قبا کی ایمان روڑے دے. او دا اولنے مسلمان دے چی دا نبی علیہ السلام دا حجرت نبا دے پا پیغمبر ایمان روڑا. دکا مخیانو خو مسلمان موجود خود دوران کی اول اسلام و ایمان چی روڑے دے نو دا دے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نو روڑے دے مخیان مدینہ کی موجود. دا دا عجیبہ حالت تے دا دا عجیبہ واقعہ دا لنڈا شان بے ہوا ہے اگر چاہے دا پورا تفصیلی واقعہ یو سو شمارے مخ کے زمون پا مجلہ تبلیغ القرآن رسالہ نا دا اے کی پورا دا دا حالات وی رشی اڈیر کل دلچسپ واقعہ دا او گو رہے ہوئے مانو شمارے ایرہ دا خو بارحال دیر بہترین طریقے سر آغا واقعہ پا کشتا خلان دا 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 بارک دا رازی دا عمر ام دیرو گو دو سو کوئی دو دو نیم سوا کالاو سو کوئی دری نیم سوا کالاو یا کدغا نمی خو عمر اگود دے او دے اصل کی دا ایران دے دا مذہب پہ اعتبار دے نسلن مجوسیو ایران کی مجوسیان ہوئے گا وقت کی اتش پرس او دا دا پلار دا دغ مجوسی مذہب غٹ مذہبی رہنما من مولاو خو اللہ پاک چاہتا ہدایت کی پا ایران کی دا دا علاقہ چدن آغا رام ہرمز دے رام ہرمز وطوئی رام ہرمز دا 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 علاقہ دا دا پلار یورز دے لے گلو چونکہ دے پلار یو غٹ مذہبی پیشوا دے یقیناً دے با دا سے نیاز بھی نہیں خامخ سلمان رضی اللہ عنہ نو دچ دے نو یورز دے پلار خپل پٹی مٹی جائیداد یا سارو پسیو لے گا اللہ بس اچھا تقدیر کلی کلی حالت بدلے اچھے دا او قتل پلار کے یو عیسائی او دا غزیو اچھے او قتل پا عبادت اختا دا حالت او دا عبادت خوخ شو لکہ زمون دا سی عبادت تے اور نتاوے گا نو بس اغن متاثر شو اثر کین اس پاس سے دا غوت خپل تعلیمات بس عیسائیت تا منتقل شو ایمان روڑا گا وقت کے حق دین عیسائیت. بہرحال دی طریقے سرا رو رو پلار پہ خبر شو دا پلار نہ بیا پٹ دے او تختے او تقریباً دے دوران کے دا نصرانے چی قبول کنو دا سے پینزش پگ راہبان دا بدل کرن دکہ چچا سر باو ابا مڑکی دا با بل لو لے گا بل لو لے گا اخیری چی کم استازو اگر دا مرگ وقت دا تو ہوئے چی زمون پا دے علاقہ کے اسنور حق پارس سوک نشتی لہذا تا یا سرط تلار شد کجوریو علاقے تا و ریگستان علاقے تا ال تا اخیری پیغمبر را روان دے نو کی دیشی غرائشیو تا پی ایمان روڑے نو بس دا خبر ہو رہے دا نو دا سا مزدوران لپا مزدورے چی پلا را باندے پویدل ایلے سا گڑی بیزی غواگانی ماگانی سا شینا ورکڑے چی دا والے خوما یا سرط تا و رسائے اگر ظالمانو چرا روان کڑے دے وادی قرا ورتا وئی جیل تیرا رسول دے تے پے یہود خرچ کڑے دے او سو کوئی نہ مکہ کے خرچ کڑے دے د مکہ نہ بیا یہود او غسرے مدینے تے بوترے او یا وادی قرا کے چ خرچ وے دے نو د وادی قرا یہود او مدینہ کے خپل رشتہ داران یہود پا وے خرچ ک نو مدینے تر اور رسید اس اللہ را رسین پدغه طریقہ مرحلن ددا مدینہ کے دے د خپل مالک سراو اگر یہودیو اگر لوے پا باغ کے پا گجرو کے کار مار کاؤ بس غلام لے غریب بس غلام شوے ازاد انسان و غلام شو دقا داغی دور حالتو دا جاہیلیت دا نبی علیہ السلام نمخ کے زورا ور برال ازاد سڑے وے غلام لکہ سلمان رضی اللہ عنہ دارن زید رضی اللہ عنہ اے خرس کڑے دا مور نے تختولے بارحال دے وی ویزا دا خپل مالک پا دے باغ کے وما ونه تختلو کجوری می شو کولی چې په دې دوران کې زما د مالک لا یو سړی راغې ورته وی د قریش هغه سړی راغلی د محمد او قبا کې دی صلی الله علیه وسلم خلق ته ډیر را جمع شوی دی او خلکو ته دعوت ورکې و چې دا خبره مې وورې ده کنه نو بر په دې کجوری کې په ما باندې څه چلوش
چې ما یې چې زما خو چې کم مقصد د پاره مې دا دونه لوی تکلیفونه تیر کا خو جوړې وشو کار. نو یې په ما ډېر روب راغی، خوله را باندې راغله، زر د کجوري ون نه راکوش او دې سړي له ورالم تپوس مې ته وکړه چې دا تو سوې تلک بې ووایه. وی په دې کې مالک مال ډېره مضبوطه سپېړه په دې مخ راغ چې زه خپل کار سره کار لاړه. بس وی واپس شوم غریب غلام خو یې داسې شوه چې شپه شوه نو څه کجوري مې راواغستې او قبا ته رالم پټ. نبی علیه السلام مرګرو سره ناست دی خو ما د خپل استاذ نه اورېدلي وو دغه مخکینی راهبانو نه چې دا پیغمبر د آخري پیغمبر څه علامې نشانې دي، دی به صدقه نه خوري هدیه به قبلی، صدقه به نه قبل خپله نه خوري او هدیه به قبلی او خوري به. او دویم دا ده چې مهر نبوت په دې شاده دې دوه اوبو منځ کې دی. بس وی ما وی چې راشو سي معلوم که چې رښتیا غلی که نه دی آخري پیغمبر. ما وی کجورې راواغستې قبا ته رالم د نبی علیه السلام مجلس ته حاضر شوم، ملګري ورسره صحابه ناست دي. کجوري مې نبی علیه السلام ته پیش کړ، ورته مې وی ستا دا ملګري ډېر غریبانان دي، دا مې صدقه راوړې ده. ای نبی علیه السلام صحابه ته وی چې خورې خپلې ونه خوړې وی غشتې ته وی وی خورې. وی په سواله بیا رالم، بیا مې کجوري راغستې نبی علیه السلام ته وی چې جی دا مې تاله هدیه راوړې ده. نبی علیه السلام راځی چې خورو خپلې مو خوړې. ما چې هلکه علامه خو پوره شوه. وی بیا داسې شاته پاسېدم، شاته ولاړم چې دا مهر نبوت وګورم. نبی علیه السلام را باندې پوه شو ځکه چې دا علامات و کیو نو د یهود وغیره به دا کاته. نو نبی علیه السلام پوه شو نو هغه دا کمیس لرې کړ. نو دی وایي چې ما کله ولید شاته هغه مهر نبوت، دا به داسې مخکې تفصیل مونږ چرته کړی و غالباً، داسې د انډې غونتې دومره غونتې غوټه وه د نبی علیه الصلات وسلام په دې شاته د دوو د اولو اوګو منځ کې. نو ای بسما هغه مهر نبوت ښکته شو، ښکل مې کړ او ایمان مې راوړ. او ای بیا مې نبی علیه السلام ته د خپله واقع وویل چې داسې حالاتو نظر ورسېد. وی نبی علیه السلام چې د صحابه ته د خپله واقع ووایه، نو ای خپله واقع مې بیا هغوی ته مووایه که نه چې داسې داسې تکلیفونه او حالات را باندې تیر شوي. بهرحال بس وی بیا زوم غلامه حالت کې اسلام خو مې راوړی. په دې دوران کې دې غریب باندې غزوه بدر راغلی دی، غزوه احد راغلی دی، خدای نه دی شریک شوی، غلام نه د مالک تابع دی. وی بیا نبی علیه الصلات والسلام د هجرت په پنځم کال ما ته وویل چې د دې مالک نه ځان آزاد کا، کنه کتابت وسر وکړه، حق کتابت چې څونه پیسې غواړي چې دې ته حق د کتابت وایي درکړه. هغه مالک هم پوره ظالم او ورته وی چې تا به آزادوم خو شرط دا دی چې یو خو به راله درې سوه کجورې نالکې، درې سوه کجورې بوټي، او دویم به څلوېښت اوقیه سونه راله راوړی، دا ډېر لوی مقدار. وایي ما نبی علیه السلام ته شکایت وکړ. نبی علیه السلام ملګرو ته وی هلکه ده باندې صدقه وکړې. بس وی دې ملګرو راله انصارو هر سړي دوه درې سو بوټي بوټي راکړل، درې سوه بوټي خو پوره شو. نبی علیہ السلام خپل لاړ او را سره هلته هغه باغ کې ورلا نال کړی یهودی لا. وی دا کار خوش ہو خو نبی علیہ الصلات والسلام په دعا او په دغه کرلو سره هغه ټولې درې سوه کجورې وشو. حالانکه کجورې چو کرلی شي ټولې نه کیږي، سسخا کیږي. تاسو کتلی دلته زمونږ په دې موټر وې او په دې هغه باندې دې حکومت ولګولې چرته شوی او نورو ټولې لاړې رالې، نو داسې لګي ډېرې نه وی درې واڼه درې سوه واڼه وشو ولګېد. وایي بیا د سونې خبره وه. نو نبی علیه السلام راته یوه ورځ سلګه غوندې سونه راکړه او ما ته وی چې دا د مالک له ورکړه. وایي ما ورته یا رسول الله خو ډېره لږه ده، خو ډېره ډېره ښه ده په ما. وایي ما ته وی چې زمړه الله پاک به دا پوره کړي. وایي ما هغه سونه یوړه. وایي هغه چې مې کله ټول کړه که نه، وی ما ته دا وی چې زه الله بستانه دا شی ادا کړي لکه دا قرض چې هغه در باندې کم منلی. بهرحال وی ما بیا هغه سونه واغسته او هغه مې تول کړه. وی چې تول مې کړه نو د هغه مالک هغه ایسم پکې پوره شو او بیا ما ته پکې پاتې شو. دا
ده د نبی علیہ الصلات والسلام هغه برکت او معجزې دي. برحال سلمان فارسی رضی الله عنه دغه قبا کې چې نبی علیہ السلام سور وځي قیام کړو دغه دوران کې د ایمان راوړې. بیا به وي لوی قربانی والا صحابي دی کوي نو انصارو به وي دا سلمان زمون د ډلې نه ځکه د پخوانه مدینه کې اوسي نو دا به انصارو کې حسابي حالانکه دی ملک خو نه دی بار نه راغلی د ایران دی فارسی دی فارسیوانو اصل او مهاجر به وی نه دا زمون نه دی دا هجرت کړی دی پیغمبر دپا. او نبی علیہ السلام ویلو چې سلمان مننا اهل البیت سلمان زمو اهل بیت کی حساب تو ور پردے فارسیوان دبل وطن راغله پیغمبر خپل اهل بیت کی حساب کزان سره دا هو اسلام زید پارا چډیر لوی قربانی کړي. بہرحال دغه یو بل واقعیا ورکی د حویب ابن اخطب یهودی دا دام پدی قبا کې شه دا د ام المؤمنین صفیه رضی الله تعالی عنها پلار ده د نبی علیہ السلام بی بی ده صفیه رضی الله دا اصل کې د یهودو خاندان نه و. دا بیا رستو خپل واقع وای خدا واقع غی ډیر رستو ویل ده خوشوي هم دقه د قبا دوران کې چې کله نبی علیہ السلام دغه قیام کړي دا وای چې زما پلار حویب ابن اخطب یهودی و ډیر غټ سردار او زما تر ابو یاسر وی زبا تا دیر اگرانو وی زکا چکور تا با دیرال اول بی زمان تا پوس کم پا دیکی وی یو رز دا نبی علیہ السلام چی مدینه نراغ قبا کیو دا بنی عمر ابن عوف والاو سرا نو زمان دا پلار او تر وی سر وقتی لارل دا کور نووت دا نبی علیہ السلام اکتا چه دا آغا اخری پیغمبر رشتی نده کنه دی خو یهود دی تا خو مخکینی تعلیمات و کتابون نمالومو وی دوی لاړل او مازیګر نور پرې وتو وخت کې واپس راغلل ستړي مو پریشان مو او دا شکل صورت متغیر شو او ملامت غونتې صفیه رضی الله تعالی عنها وی زه حسب معمول ورلم او ډېر په خوشحالۍ مې ورمنډه کړې وی ما ته 20 توجه نه کړ بلکې را لیدا سي دیکه را کړ چې زه سړی چې پریشان یې وی که زه په مستې ورلم په خوشحالۍ وی دی را لیدیکه را کړ وی بهرحال پدې کې وای زما دا تر پلار دواړه غم جن دي نو زما دا تر مې دی پلار ته وای هو دی ولی ما غدې نبی علیہ السلام یاد اچې تورات او زړو کتابونو کې تذکرہ نی پلار مې ورته وای نعم والله قسم دی ما غدې نو وای به دې تاسو کو چې ما فی نفس کم نه هو تر مې ورته وای زړه کې د څه اراده ده څه څه منصوبه دی ده ایمان پر راوړې خلاف به کې وی پلار مې ورته وی چې تر څو پورې جام دیم دښمني به کو مقابله به کو داسې ظالمانو کنه زدیان. بهرحال دی یهودی به ایمان راونړ او دا بیا تر مرګ پورې د پیغمبر خلاف د خندق د غزا نه وروستو چې کله نبی علیه السلام یهودو پسې تللی دی بنو قریظه پسې ناغب بنو قریظه چې کم کسان وجلی شویو نو په هغې کې دا اخطب بن دا حویب بن اخطب هم وجلی شوی و بلکې علی رضی الله عنه حلال کړی او بیا وروستو دا صفیه رضی الله عنها چې ده نو دا په هغه کې راغلی و او بیا نبی علیه الصلاة والسلام پرې نکاح تړلی د مسلمانانه شوی. بهرحال داسې مختلف واقعات د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په قبا کې د قیام دوران کې راغلی د قصې او واقعې په کې د سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنہ علی رضی الله تعالی عنہ وی زه چې کم کور کې اوسېدم کنه ناغه کور وی ډیر تنگ و د کلثوم رضی الله تعالی عنہ کور زکه چې جره کسان و امراته دیره کېدل نبی علیہ السلام زم پکې نو وی تنگ نو زید یو بوډه خزه کونډه کراولې غلم صحابیه کونډه د بوډه خاونه مړ ده وای دا دغه کور کې یک یوازې اوسېدا په یو کمره کې او زه الته دې رشم وای د دې ډېرې دوران کې امام قتل چې د شپې نا وخت به یو سړی راته او دې بوډه خزه سره به ملاقات کو خبره اترې به کوله
ما تدا ناشنا غونتی ولګی دا چې دا خزه مسلمانه دا او پردیش سره راځي دې سره خبرې کوي دا ما بس برداشت نشو غیرت نه من خلاف وی بس یو ورځ مې دې خزه ته وې چې ته مسلمانه خزه دا څه کې دا الله باندې پردیش سړی سره خبرې کوي یما ته وی چې زما خاون نشتا خو خادم مې نشتا څوک مشتنه چې کار روزګار را لوي او دا سهل بن حنیف دا صحابی دی رضی اللہ تعالی وی دے دا تا پتہ لگے دلے دا چھے دی سکنشتن وی دا دا شپی رازی زما خدمت لو سکی وی دے دا مشرکین و بوتان چھے کم دا لرگونا جول شوی دی کنا نو اگا دا لرگونا جول شوی بوتان ماتی او بیے دا شپی پتھل اگا خشاک مال روڑی نو زفی دا نغارے دا تنور وغیرہ دا کومودا سی زمان اور خدمت کئ نو زو سر نور گپ نہ لگوم خود پٹ راش چ نور خلق خبر نش او دا لرگی سودا مودا مال روڑی راش نو دا دغه صحابی براته وئی دا واقع ما غ کور کی لیدر ایوا بیا رستو دا سهل رضی اللہ تعالی عنہ شهید شوی دے نو دی زنانا او علی رضی اللہ عنہ بد ډیر لے مقام بیان او چ دا سڑے دے چ یو خوبت شکنو او بل دادا چه دیو کند خزی خدمت کاؤ نو داسی واقع هم دغلتا پدی قبا پدی قیام دوران کی راغلی دا دا دی دری سلو روزو تیرولونا بعد بیا نبی علیہ السلام دا قبانا تلی دی مدینی طرف تا انشاءاللہ و بیاوی قولو قولی هذا استغفر